بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مينوالو زرباز خان تاسو تا پروگرام بایوسکوپ ارباز خان سره کې هر کله وایم. مينوالو مشران اکثر وای چې صدقه ورکوي. صدقه ورکولو سره د انسان چې څومره مصیبتونه هغه فنا شي ختم شي او الله تعالی هم صدقه خوښوي. او صدقه دانه ده چې ته د ځان نه یو تور چیلی تاو کې یا ځان نه یو داسې څه پیسې تاو کې اوچالی ورکې کیدای شي هغه هم د یو صدقې یو شکل وي، خو یو ښه کار کول هم صدقه ده. ځان سره دا وتړئ چې په ورځ کې به یو ښه کار ضرور کوئ، نو کیدای شي چې زموږ دا معاشره او زموږ دا ژوندونه د خوشحالۍ نه ډک شي. آباد اوسئ، بریالي اوسئ. رازو بایوسکوپ طرف ته یو ځل بیا ستاسو په دې پروګرام کې دلچسپي زما لپاره یو ډېر د اعزاز خبره ده. مینوالو نن په دې برخه کې چې کوم زما میلمانه دي هغه دوه هنرمندان دي. زما ړومبی چې کوم هنرمند میلمه دی هغه یو ډېر ټیلنټډ دی، ډېر ینګ دی او ډېر جولی هم دی، او دا خپل یو یونیک سټایل لري، یو منفرد سټایل لري په اکټنګ کې. چې کله تاسو په سټیج باندې هغه ګورئ پرفارم کوي نو هغه سټنټ مین هم دی، جمپونه هم وخي، په ځان باندې د شیشې راډونه هم ماتوي او بلا بلا داسې یو داسې چنګس کوي که نه چې کم کتونکي وي که نه هغه ډېر زیات انوالو شي دغه پیدا کې دغه په اکټنګ کې دغه په هنر کې. دغه والد صاحب هم د دې فیلډ سره تعلق لري، ځان له یو منفرد مقام یې جوړ کړی دی او ډېر هسمک دی. راغواړو ستاسو په درون استقبال کې د ون اینڈ اونلی علی جمال. مینوالو زما چې نن د دې برخې کوم دویم هنرمند میلمه دی هغه هم ډېر جولی دی، ډېر فنکی دی او ډېر ښه آرټسټ دی. تاسو به یو لفظ اورېدلی چیری بری، د دې لفظ موجد چا چې دا لفظ ایجاد کړی دی هغه میلمه هغه هنرمند مونږ راغوښتی دی. دا هم ځان له یو منفرد مقام دی په اکټنګ کې، دا هغه خپل یو یونیک سټایل دی، یو منفرد سټایل دی. که ویلن شپ ته راځي نو هم که په فریم کې ډېر آرټسټان ولاړ وي خو هغه په یو فکره کې دا ټولو خپلو توجه ځان طرف ته اړوي. هغه داسې فنکار دی چې کامیډي کوي نو هم کې هغې کې یو خوند لري، او چې کله ګانه وایي نو په هغې کې د هغه خپل یو مقام دی. نو راغواړو ستاسو په درون استقبال کې زموږ او ستاسو د چیری بیری موجد تواب سره دی. وړاندې خو مونږ تاسو دواړو ته پروګرام بایوسکوپ کې هرکلی وایو. ستاسو راتګ زموږ دپاره ډېره د اعزاز خبره ده. ډېره مهرباني سرجی، اول ستاسو او ستاسو د ټول ټیم او ډېره مننه. الله مې عزت وکړي، خوشحاله اوسه. ډېره مننه جی. چیرې بری چیرې بری سر، اول خو خیبر ټی وی له ډېره ډېره مننه چې ستا پروګرام له مونږ راوغوښتو، او بیا مونږ ډېر بختور خلک یو چې د ارباز خان په پروګرام کې مونږ حصه واغسته، او ډېر زیات خوشحاله یم چې ما چیری بیری برابر نو هر څه به برابر. څنګه نن مسله دا تورې جامې اچولې وې که نه؟ پته ونه لګېد. هغه یو پښتون د بل پښتون نه تپوس وکړو هلکه نوم دې څه دی ویلې؟ یار دغه مې نوم دی عمر دې څومره دی؟ شل کاله. هغې ورته ښه چې لس کاله بعد ورپسې بیا راغلی، عمر دې څومره دی؟ شل کاله. ویلې یار کیا کرتے ہیں جب ہم شلکا لاتا ہوں بیا ہم شلکا رہے ہیں ہم پٹانے پہ یو کوئی نمبر کو بیگانہ سلا کرے ہوئے چھے تولی جوڑے بھجو. خواہ تواب سردی سے ستاسو دا دے فل ترا تک سنگاو دا دے سا لگ بیک گراؤنڈ دے زمون مینہ والو سر لگ شیئر نو سر واللہ دا دے بیک گراؤنڈ خدا دا دا شوک و سکیمت نوی سر بلکل زمون خوبا دا سی یو د غریبۍ یو جونګړه وه، یو روټو دوکان وو ښکلې، هغې کې به زه ناست وم مالک وم. نو یو زیاته لاړم ارباز صاحب ستا غوند ته کې ډېر یو ښه سړی و، سمارټ سړی و، ښایسته سړی و، خو پروډیوسر و زموږ د ټي وي د دې
پی ټی وی داغه پرتولا قریشی سیب نومو الله دې اوس جنتونه ورکړي ډېر خسایو سر نو بس هغه لا بس وټونه موټونه بس وې ګټل مو خوشو ډېر زیاتو دا فن خدا سي چې دا بس کوزتی او دغه دې چې سړی کې راشي هغه خپل لار جوړي یو ماحول ولا ورکې کا نو ډېر ارمان مې چې یار دا په دې شیشه باندې هم یو ځل راوړی چې لږ چيري ویلو کو نو قریشی سیب چې دا پروډوسر دی داغه روسا منډول ویس کو کام هغه انکو والو ویس پټان کو دره کام دی دیو بس لاړم ځوان چیرې ته کور مې کور دې کوم ځای کې پلان ځای کې دی بلته بس مخ بدر وټو دکان او سر ما پراټي مراټي بخې کې بس کاغذ کې مې ورته وکړي او بس یکل بخوش شوم اربعه سي ګر ټراک دغه بنګي سب ودی دا او ترې مې ټر سپې د سحر شپږ بجې دی جی چې شپږ بجې مونږ سره پدار چې پروډوسران یا ولس دولس بجې پاسيږي چې شوټینګ نه کوي مونږ او بس شپږ بجې خو چې په خوب کې نه وځي او ته پاسه او خفکیږي کنه فنکارم خفکیږي خدا او پروډوسر چې ترې مې وره چې وره کونه مې خپلې کونه ما یاره ما غیر اٹھو والا وچا چا گیٹ کلا کو می جیدا تا سا من رو غنی پکڑی دا جی رو غنو لیو کا تبی مال او کا تا نو زپ یل پوشن گرا چ وز دا پوینو شم چ دا ولیو کا خدا کا پشو چ یا دا س خوب نه خراب کو دا سنگ رو غنی دی واس مہربانی مہربانی بیا لاڑم بالا کدی خور مہربانی کو سبا مے بیا پخی کڑی چ مے دا وس ڈراما کی می وری جی بس رو غنی مے خوش کڑی جی بیا مے شفق بجے ٹری و ٹر اور وہ کون ہے مخبل ہے وہ کون ما ما روٹو والا وہ سب غصہ دے چ غصہ دے چ گیٹ کلا کو کنا میں جی دارو غنے وہ دارو غنے دے وڑا یار دارو غنے تا خزم خوبو آرام کر یار سبا نہ بل رستہ شوٹنگ دے راش یار زب زب جی علی جمال سے جی سر تاسو خو والد سے ہم دی فیلڈ سره تعلق او نو دا غوی په وجه راغې کنه شوق مو خپل ځان نمو شوق جی او زما خپلم شوق به دا ډرامې باغ وخت کې بکې دی په دې نشترال کې سټیج ډرامې بکې دی او زما والد سه بچ کمو غي به نشترال ته بتل غي بل ډرامې ما مينو اسه به بس وسره به ټک شو ما به تی چر ابو مازان سره بوزا چکر لو دا حالې نمو دا وغه نو زه به چې لاړم دوی به ریسلې میسلې کولې نو مې یار مې دا خو ډېر زبردست کار دی یار مې ډېر ماشاء الله گپ شپ هم دی پکې او ټایم هم پکې پاس کیږي کله به دا تواب خبره چې چیری بیری چیری بیری ها چیری بیری ها نو مې چیری بیری خو برابر ده نو بس د شروع ورو نو سکول به مې دومره خاص نه بس کله به په سکول کې به فنکشن منکشن او ماسټر صاحب ته مې یار جی مې یو خاکه به پکې زو کوم خیر دی نو یې څه درځي مې یار بس راځي نه خو بس زده کوم کنه نو هغه سکول کې همداسې ټایم به تېرېده را تېرېده یوه ورځ ما ته پلار ویل لکه وي تا نه به څه جوړېږي بس مې یاره ابو مې چې تاسو نه څه جوړ شو دا شی به ما نه هم جوړېږي کنه ها مې ګورو بس کوشش وکړو ګوره لکه وي دا ګوره ډېر زبردست او داسې طریقې سره دا وغه مې نه بېغمه شه انشاء الله نو چې کله فرسټ ټایم نشترال ته زه لاړم کله به مې چا سره سکرپټ ونیوو کله به مې چا سره سوچت کله کاسټیوم وغیرہ او دا وغه کله به مې ټوپۍ مو په یاره میک اپ روم کې به مې واچو نو مې لکه ځالې مجھے میں ډېر زبردست ښکاره چکه به ایکټینګ کوو کاس کول جی نو بس داغه نه پس بیا رو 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 بس رو رو دا سفر شروع شو سفر شروع شو تواب صاحب جی سر دا چیری بیری سیدی یار ولا سر زم پہ نہ پوئے گا ما یو کا یو کا وشو یو بچا خو زما سر ډیر وو ډیر وو او ډیر وو نه دی څنګه د دې الف د دې لفظ دا ایجاد څنګه شو دا بوس تم دې ز بچا ل پته دا کان دا خو چې الکو بس مونږ سره په سټیج باندې په سټیج باندې خو سم لگ دی یار خیر او اوس هم لکا لگ دی ما شو ما شو ما شو اوس کله زه پوی نه شو ما نه دا چیری بیری خو د ډیر مشهور و دا پروګرام پروګرامونه د ډیر خپل کړي موزیشن سره پروګرام لبطلو خلکو په پروګرام لمغختو نو چیری بیری بیا دی فلم کې ویلې د جو او فلم کې صدا دا غو ام کنه چې لکه دا دومره هیڅ سره یو اوس لکه دا یو ورکه خدای الله طرف نه لیکنه دا یو گیفت کنه اوس طالب زمون نشته مطلب دا لري چې استاد چې ما کوم کې څوک په زور باندې مزان یو ټر کو ګوره مثال لري اخر کې تاسو خوب نه میو کولو ویل خو دې له ګور سبا دې شوټینګ دی راشه یار دا لکه لو به جوړه شو تکلیف نه دی کړی دا الله نړی راضیم جی بالکل نه تکلیف نه دی کړی دا چیرې بیرته سو چې ورځ واس زه خو راوته ایکټینګ پسوم از په کې ګلوکار جوړ شوم واه سنگر جوړ شوم سنگر د خپل پروګرامونه تیرونه ډیر ښه حال اکدم نه بس هغه شروع وای او جنې ورا لا کو پړا وای انټری زما وا
پیلا انٹریو کنا زر سانگا و ډیر خی الماس خلیل سیبو خیر محمد سیبو بس هغه کی بیرز باچا سره مرګره راغه دا مالک وبسران نه وته ا دسی وخت جی لکه دخلینا خبره نه منشتر حال کی مخ ما شمار دور نه واغ کنا پند تیار منشتر نشتر حال کی مې چی دیو غانو کم منشتر حال زما یو مرګره کشمال هدا د مرګره نو بس بیا هغه بده چې رئیس لیول لمبر ورک چانس ته دا ځای کې پدې کې چې وسندرو کې د مشتر حال کې بیا دل زور مې سر جی وسندرو تا لکه ډومبې زلو ها لکه بس مشتر حال ته خو چا لکه نو تو کنه ما سره دومره مې دا زو چې مشتر حال کې غانه زمو کما نو د پسې ورلو ها بیا د سره ناشته مزال مې چې دا بو سوې چې بس ورزپې کنه نو بس هغه د په چانس مال یو بیا چانس ملو شو نه نو هغه چیرې بری څنګه دا سر وره کنه دا سر دې نه ودم پیرا شو مې وا اول می لگے زدک او کرے شو دو می وکتے چے پشتیش خلق سکے پروگرام کئی ہاں اوکے بس دا اللہ تعالی او گفت من لک ما چا پی خین نہیں دکڑی جی وہ سپوری نہ چا نکل می کڑے دے بس نہ لو تم دکڑ ماران نہ سو تبلی والا من کڑی نہ سو چے نہ سو کنے منے شس ہا واسطہ ول چک چکی نو اگے کی جی بس یو دم نے بٹول غر والا دی وقت کی یو جنے روزی انٹر کی ما سر دی راجو اس پلان ہے را روانه دا وسط ما کوم مخ کینار څخه ګټل کنا او مور ځان خو زه ور اخو زول کنا وای مې سمو چری بری او زاري ما غوي او یک دم نماز شروع شو مې چک چکی جن او مې دوخ دوخ بدل کنا کریپ شو چې کریپ شو ما سره چې مې ویره دې په دې ورو ډېر مشهور و بیا پروګرامونه چې بیري او فل بدی الفاظ تاسو پرې راغې الفاظ بدی باندې جیب کپڑا رو ته چری بیري بدی باندې پاپړ رو ته چری بیري بیا په څه دوم بچا سر دا غانه چې انا ما چری بیري ولې ژوندون دې ځای چې وکړو چری بیري دا ورو ډېر فلمونه ګورم ځوان چې په کې نصیب سي دې الله دې وصله جنتونه ورکې نصیب سي فلمونه کې هم دا زاله کنه چې چری بیري وکړو دا چې زمونږه سیف خان جی سیف دی الله ژوند دې لري موږ لپاره هغه زمونږ مشر دی دا یو مشر پاتې دا یو گیفت دی زمونږه نو الله دې ژوند دې لري چې ما ډیر فلمونه کړی دي دا چې بدر سیف سره ما فلمونه کړی ډیر پختور سره په دې فنکارانو کې چې ما بدر سیف سره شپږ فلمونه کړی دي او اجی سیف سره سیف خان سره تر اوسه پورې لګیا زه کار کوم نو زه د الله نه ډیر شکریا ده کوم بس ته تاسو نه فلمونه تاسو کشانی تاسو خواسم لګیو کار کو کنه نو زمون په دغه قسمت ډیر خلې نو بس الله دې بټول لې زتونه ورکې زمون عزت کړې دې امين جی شوټینګ کی امين څنګه باجا جی نو هغه چری بیر چری بیر شو پکې ها ډیر بل ډیر پند وګ کې هغه پنځه سپې ها او کنه چری بیر و دمینه جوار گریم راشا ولا چکاتری دمینی جوار گریم را شولا چکاتری دور از جوان دند زی چیو کچیر بیری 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 هر سړی په داو دے هر سړی د نن په منډا اورکا غریبی شا سړی وباسي د ژوندا اورکا غریبی شا سړی وباسي د ژوندا او نشل کی گیا رک گریوان کو سری سری اے نشل کی گیا رک گریوان کو سری سری دورز ژوندون دے زی چیو کو چیری پیری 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 کی خانا نو ملنگانا هر زه ترپ غنی دی نفرت نا د انسان هر زه ترپ غنی دی نفرت نا د انسان
هي حق آواز بپرتک جانا نا بری بری هي حق آواز بپرتک یارا نو بری بری بورز جوان دندے زیچو کچری پیری زیچو کچری پیری زیچو کچری پیری زیچو کچری پیری زیچو نوالو یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو. پروګرام بایوسکوپ ارباز خان سره کې او مونږ سره دی تواب سره دی او علی جمال. ښه علی جمال جی سر دا ضرور ټوبونه بومونه دولې په ځان ماتول نو غوسه وی کنه دا چا مطلب چا غوسه دی په ځان دغه کوله نه جی نه غوسه خو هغه نه وه بس هغه څنګه چې تواب صاحب خبر وکړه چې یاره روغانی به مې سهار وخت خطا کړې وي او ډایرکټر صاحب پسې بتلم او دا داسې بس ما مې یاره مې څنګه لکه مطلب مې دا ځان ور انټر کم چې دا لګزان څنګه ښکارا کم چې لګه دا خلک خوب ان شاء الله کدا سړې مې نو بس سوچ مې کو کو نو مې له کرا شدا سی یو ټریک وکا دا ډیر و خبر دی بس ما یو ویډیو کتل یو انډین کې یو کس وغه دا شی کړو ابي دې راډونا یو عام غونتی یو کلیپ شانتی وغه لګیو نو ما سوچ وکم له کمه دا شی مونږ دلته ولې نه شو کولې نو بیا پاغه باندې بس شکار پلاټ تبلاړم کباڑی لپاره ورغم السلام علیکم لالا وعلیکم السلام یاره لالا یو سوځدلی راډو نشته وسه پکې نه دا واپس رغو مو خرڅو می څه کومه سره بس بیا به مې راډو نه واغه سونه پلاټ کې بناست نو یو ټیپ پو د سیلونو والا هغه کې به مې بیا غانه یو ذهن کې واچو یاره غانه کم یو مارک کم نو هغه غانه به مې هغه بیا مې چې کم دی هغه پلاټ کې به مې ځان ته ښه و بس کله سکه و کله راډو نه ماته و هغه پلاټ کې به لګیو مو هغه کې رو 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 بیا چې کوم دی بس والد صاحب مې راته وی چې هلکه وایي دا سر دې خوب کړی ولې مې یاره ابو ما یو شی ایجاد کړی دی وایي څه شی مې یاره داسې ټوپونه ماتې خدای دې تباه کړه ځان به مړ کړي مې یاره ابو ته پرېږده بس څه خو به کوو که نه نو بیا داسې رو یو زموږ ملګری و شیر ولی هغې دا لوکل شوګانې به کولې پرې شادی حال کې او لوکل کاسټنګ نو هغه سره بیا زه میلاو شوم یاره یو انټري زما په کار ده داسې یو انټري ما جوړه کړې نو ته به څکې نو مې یاره مې داسې انټري ما یو جوړه کړې نو غانه ما کله وکړه نو هغه غانه دا وجه خلکو ویډیوګانې ډېرې کړې وې بیا رو رو هغه وخت کې د رنګټونو ډېر دور و نو کمپیوټرو والا باندې لومړی آیټم چې تاسو په سټیج باندې کړه کله و دا هغه کم سې کم جی څه دا 98 خبره ده هغه څنګه اپریشیټ شو دا آیټم آو جی آو بالکل آو آو الکه وی چړې راوته وی راډونه ماته د ظالم بچي به بس غم مکو دا خو بم یو ډېر غټ غم او چې اول خو راډونه راټول او دومره راډونه ما ټول ډېر ګران کار دی دا کوم څه وړل بده نه چې وړل بم ما بجی اکټ کو خالي پرفارم مې کو دا نه چې لکه زه ویم چې ما راډونه مات کړو ما نه وینې لاړه یا زمانہ دا چل تلم د جی ما او د سی راغلم د درې قربانی کړه قربانی کړه او چا خبره جی سو لکه زمونږ ډیر مشران سین یو اکټر مو مونږ د کار له خوله ور کړی دا ما ول وینه ور کړی دا ها تواب سره دی سیب جی سر یره تاسو بارکه دام مونږ کتل دی پخپله دي ته مونږ انګریزي کې وایو اکستمپور مطلب فل بدی لکه یو خو مکالمه وی کنه چې کوم تاسو یې زده کړی ډایرکټر د تویرې فریم کې دا دسه دسه او یو نیم اکټر دسی چې د ځان یو څه فکر وکړي هغه خپل هم نه پوهي هغه یو فل بدی راشي دا د الله د طرف وي تاسو کوم دا کوالټي ده نو سر تاسو سره مونږ کار کړی دی هم په ډایرکشن کې هم د پردي د عثمان صاحب دی د نسیم صاحب په ډایرکشن کې تاسو یو ځای کار کړی دی بالکل بالکل او تام ز پرې خیم خپل یو مکالمه تعالی چې اربا صاحب زبر دا شی ویم ته چې ډیر خیر ته افغانه وایا نو دا خو زمونږ ډېر یو خوشپسندي ده ته یاره مطلب دا دی چې مونږ یو ډایرکټر وایي کنه ډایرکټر خو دا خبره نه مني او یارو هغه شی وایي چې کوم لیکلی دی نو هغې له خوند ورکي او خپل فلم مطلب دا دی چې هغه شی فټ دی ډېر خلک وجي فټ وي او درې کینسل کې وي مه کوه نو سر داسې اوس ما لکه ستا په دې یو فلم کې یو چنه چوره ګرم بابو میلا یا مزیدار نو یو شو زمونږ د لاور کې الحمد حال کې شو
نو د وګمی او د لیاقت دا وګمه زمون سنگر لري خو سنگر جی مون سین بالکل دی بالکل والله او صدقه شو مار تو خان ته مون سخه مخازي پختو پنجابی شو دا مکس شو دا ہاں میں یار کو تیار بس اگر ٹیم مستی و جی مستی و بس میں شری بری وا شری بری و بس میں چلن برابر سی بچلاڑ زوانہ اگے کی دیدار وا دیر خفن کر زمون دی خاطر توا نرگس وا نو اگے دو نور سٹیج نو کی لگتا وی خپل پرنا مو کو بڑ لبم لاڑا کنا بل سٹیج لا نو اگے سے زوخ کلم و دې سبا ته پوله هم خپل کې هغه یار چې بارو وته وس خان دی هغه دیدار مره خان دی ما مره خان دی بس اخر کې یو بل ګورو خان وړي چې هغه لا پښتون ورته مال پنجابي نه راتلا بس خندام کوله کړه وی خان صاحب تم کیو واسطه هو مې یار تم کیو واسطه هو وی هم تیسلی استه چې هماره پټان کې سات اینټ راګي هم کو پښتو نه آتا ہے مې ٹھیک دی وړه یو رقم یې ہم کو پنجابی نہیں آتا ہے تو پھر کیا کریں گے میں کریں گے نا تھوڑا پشتو کریں گے تھوڑا اردو کریں گے اس سے گانا بنائیں گے ہاں نو لیکن خون ہو جائیں گے میرا ہو جائیں گے ہاں میں اخر سنگ ما یار بس سروسا بیا کہ ما سروے نو کس طرح اجازت دی ما سر ولا لا خما خما ہو ہا ہا انگور کی بیٹی نے محبت کیے او شیخ صاحب گورا تم نے بغاوت کیے میری یاروں میں بڑا پریشان ایک لڑکی جوان نہ جان نہ بے جان میری بجی بجی آیا چڑاؤ میری جانا نو سر ڈیرا خوشحال شو ایک دم نہ داس شو تے دا جو او می سینا ہمارا ساتھ ملانا پھر چلے جانا غزل لوری مسکرانا پھر چلے جانا ہو سینا ہمارا ساتھ ملانا پھر چلے جانا اکثر مونږ چې د سزا څخه خبر او شي یا پبلک نه مونږ ته یو داسې یو کمنټ راشي مړه غي ملکونو ته غوړه غوي سکه یا غوي سن کوي نو زه غوي ته وایم چې ګوره دا غوي د کار کولو طریقې او غي سره چې کومه معاشي بجټ وي پیسې وي اغه نه پس بیا دومره ټایم ورکې نو اغه دې شي جوړي چې مونږ ته غوړې نو مونږ ډېر غریب خلک یو مونږ بالکل چې کم دې نه سن سره تیارې وي نه دومره ټایم ورکو فل بدی یو کار کو والله کدا آرټست انډیا کې وې کنه
نو قسم په خدای چې زویم کپیل شرما اسم نه ده ډیر عوام دې چې بدا غني کولې نو عوام ډیر ماشاءالله ډیر خوشاله ډیر مون په خپل دومره چې ما ذاته خود بزاته ډیر خطواب ډیر مننه ډیر الله ډیر الله خپل خیس ہاں علی جمال جی سر تاسو خوم ډیر ماشاءالله په سټیج باندې ډیر کمالات کوي او جی تاسو سره ما یو ډرامه کړی وو بس علی بھائی چې کوم دی لګ مزغونه لګ تیز هم دی نو انټری نه مخ کې هغه جی چې کوم د سر آرټیسټ وا دې خبر چې هغه څه خبر او کنو بس دې خپه شو نو اوس د وې چرورا انټری اوس په سر دالتا نو سم شو چو سرړ وې لکه وې غانه چلی گیو غانم د سړی په وا د جنې ځان لګړیږي چې پرده کې ما دا سو قتل منه کلی چرته دې چې ګورم نه ته وندرا پایا پرتا و د سی برا دې اوس برا خته ریالتا اول ته لګیا کیسه ته کوم دلته بچی دی پینډه کې به زمونږ دا سټیج ډرامې به کې دی جی پختو نو دا جنگیر سیب دیتا سوم به مو ټول به نو ریسل یو وشو ریسل یو وشو بس هغه لکه د ځان ته ډېر خواره به ویل یا نه پوهېدا نو نه چې پوهېد نو خواره ځان ته نو پوهېد بس خیر دا نو هغه غانه یو ریسل وشو نو زمونږ ذهن یو طرف ته مې چیرې دا غانه د مونږ بخپل سټیپ یو داسې یو طریقې سره به کو نو د دوران کې جزو څنګه هغه زمونږ هغه کم ایټم هغه وشو غانه شو چې غانه شو مې لیکم دا بدل شو بس زه ډیر زیات به سوره کوم او دم دا مرتاوی گیره تاوی کې مې به ځل لا دې پکې خیر واچي او چې څنګه یو بو دغه با جوړ کې دا څنګه غانه و بس هغه ار سم ما پځې پر خو دا هغه ګوړې ورو خاته نو ولا ها برا ورو خاته ولا کوم پکې ټینشن را وړې ټول غانه مې براو برا ډانس کا گانه ختم شو اعلان را کو شو ما ته دا چل کوی دا دې کم کار وکړم دا مې ان دا سپاٹ کار وکړم دا وای دی نو ګوره مونږ سره الله تعالی چې کم دې نو دس دسی هری را کړی دی که مونږ شروع شو د نمونه نه بر نه کنه زره د کی پی کی خبره کوم پورا پاکستان کې الله تعالی ډیر زیات رحم کړی دی په کی پی کی کې زمونږ د دې خاورې نه داسې داسې آرټسټان راوچت شوي دي چې هغوی په دنیا کې نوم کړی دی او ون مین شو چې چاته وایي که نه لکه دا خلک چې کوم دی ون مین شو لکه څه اکسټرا تاسو ته یو ساتې سپورټنګ ایلیمنټ نشته ځان له ته پرفارم کې او خلک چې کوم دی ځان طرف ته متوجه کې دا یو ډېره غټه خبره ډېره غټه خبره بچا جی وار دې راغې وار دې راغې ستا نام پسر مال باندې لیکي
کما اچ تا کلا نا وفا پرخدا وفا پرخدا ما دا غرز نا چنا پرخدا ما دا غرز نا خندا پرخدا اچ تا کلا نا وفا پرخدا وفا پرخدا ما دا غرز نا چنا پرخدا ما دا غرز نا چنا پرخدا رلی لرلی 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 میں بیا تک لکھان کی خان کی و بیننگا یارت خوشی بدشنم جانا نہ یو زلک زما شوی گرانا لکا گتا کی غم بدی ساتما پول پاکستان پما خبر شو خبر شو با دا خو پختو ندا چیو جانان پریدما ورور می ولا داستا فاتا دا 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 در زمان خبرو ما تالا مخ بی خبرو ما خبرو ما تالا مخ بی خبرو ما ډیر خوږی د زړه غم لری کوي نه ودالی ونی د سپګو ډکا او ډکا ود ځان نه زیاته مینه ما سره کوي نه زما چې خوخي اغتی او تی ګرانا ستاسی چی بدی آغازا یا مامینا وخانی اپا بل زیکی نشتا دارنگی مزی چی زی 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 نو بازو لبرازی خان چی سوک ساتی جوڑوی دنگی دروازی مینوالو ستاسو ته هرکلی وایو پروګرام بایوسکوپ ارباز خان سره کې تواب سردی اور علی جمال جی تواب صاحب تاسو بذات خود د چانا متاثر ہے پیکٹنگ کی
پریکټن کې خو جيبس زیات متاثر او ما د مونږ به الکانو داسې د فلمونو مونږ کته پاره کې دې د بدر صاحب نه د بدر صاحب او د آصف خان د جيسي ابن اچاغه یو داسې چاکليټي غون تک اکټر ډېر زبردست هغه بچ روان راغې او فلم ما کته وخه ستا آشنا بنګړي مات نه کې هغه د عمر امیدونو خو میرات نه کوي هغه کې آصف خان جی چې را روان دا یخته هاي سپیډ کې خوځېږي او دا ښایسته به یخته پراته دي هغه د عمر امیدونو خو میرات نه کوي بنګړي مات نه شي وخه ستا آشنا نو بس هغه کې حاجي صاحب ډېر ښه کار کړو هغه نه ډېر متاثر یم بیا هغې پسې مونږ وینو نعمت صاحب او نه دې اوس هم دې ماشاءالله ډېر زبردست اوس شکر الحمدلله الله پیو رحم وکړو کنه الله پیو رحم وکړو چې هغه لکه داسې یو جوړي وه هغه هم داسې یو فلبدي اکټر و چې هغه به بس په سکرین یو داسې داسې یو حرکت وکړو چې خلکو به ویلی لکه خلک به ځان طرف ته را توجه وکړه ځان نه سره هغې سره ما یو پیله فلم جوړېدو مزدور نو سر دی ورکوړو غوته کې دغه ډېر بوخاندي نو ما را به خلکو ویل نعمت صاحب صادر خورې شاله چې څومره خلک ولاړي کنه ټول پټای نو صادر به داسې کنټرول کیمره په دې شاله به ټول پټ شو مې ځان لا دې خیر وږي زه تازه تازه سټیج نه تلم فلم مزدور طارق شاه صاحب او دغه شانه زمونږ شان صاحب چې کوم دی شان زیب په کې هغه ټیم یو نو ما پیله فلم بیا هغې پسې خانداني باید ما شو زوړ حاجي صاحب والا آصف خان حاجي او بدر صاحب کنه نو هغې کې نعمت صاحب ډېر لاک میلاک ماله وی هغې کې بس زه م ویلنې یم ښه برابر ښه کرکټر و مضبوط د نادر حاجي ورور یم په کې هغه نادر نو چې هغه اوس وفات شو الله دې وبخښي نو نعمت صاحب ماله ډېر لاک وی دا داسې دي داسې ده او ټول شاله ولاړ دي او یک دم نویل چې پلانې داسې او صادر زه کو چې دا نشي کېدی بس مصادر لاندې نه ور ووتم دا ولې نشي کېدی دا څوک دی ګوره پردې یو داسې شی دی که نه چې هغه تاسو ته موقع درکوي چې ځان به خیر ډایرکټر به دا نه وایي ګوره ډایرکټر ډایرکټر ته راغې حده پورې دی سټارټ کیمرا اکشن بس د هغې نه پس بیا ستا خپله لوبه ده نو دا وګوره دا دې ته هغه فلبدي اکټنګ وایي که نه هغې هغې ځان له یو دغه وکړو دی په کې ورننو صادر له وته دي نه نو زه دا څو کته واخه په دا پوره صادر وو پرو پرم پټ کو کنه او بس ما صادر وو چې کو پس نو وته مې دا و کیږي ولی بل نه کیږي مې دا کټ مې یار دا څوب دی او ورته دا شته ته اوس نه دی چې لري بری دی نو زه دې خو وخت دا ما کو د دې خلکو زه ډیر متاثر يم سر ها علي جمال صاحب جی سر ته چانه متاثر ہے لکه پردما دې چې تعالی ګوري مطلب څو کزیوم کې یار دسې په کار دی زه هم دسې یم زموږ خو جی جهانگیر صاحب ډېر زیات خوښ هغه هم واقعي فلبدي اکټر دی هغه ته چې ډایرکټر یا کوم لیکله مکالمه وي خو وایي خو د هغې نه پس چې هغه پکې خپل کمیډیشن کوي یا کمال ډېر کمال سره کوي که نه ډېر زبردست نو څنګه د جهانگیر صاحب نه متاثر یې راو جی ډېر زیات هغه کاپي کوم نه کاپي کوم خو نه دا زه خو ښه کې وسره تعویم غواړم تعویم کنه دې راکا خبره صحیح خبره ها که تواب سره دي سیب تا یو دا اپشن ورکړې شي چې تواب سیب تاسو باندې یو غانا پکچر ایس کې دوه والا دا رومانټک غانا کنه هیرو ټایپ نو کوم هیرو نه بدان سره لې یار زه خو یم چې خیر نه کنه نو او وسه زول کېګما بس نوم والا کنه نوم والا ستا کما خو یو والا ستا کما خو بس د بدر صاحب د حاجي صاحب اکټر د بس نازو چواله رس الله د نسیم صاحب وبخي کاغه کچره ژوندې ونو تواب صاحب تا ودا جواب نشو ورکوړي مانو پام دې خپو کړه ته اوس دې خپو یک دم نامه یو سیم کټ شو الا کو ول دې سټر شو و تا نسیم صاحب ولې ویل چې نازو نه منیشا ارسه به ټیک شي خدای دې کورن بیم دې دې بس نه بده کټ شو مې ولا کی ورته ما بیا مې ورته چې سر نازو زنده باد الا کو ته وابل د اسن لګو کوت کوي چې بس لازم مزل آی سپیډ هم پیولا گویا هغه ټیم کیمری وی سردا ټر والا وا کیمری وی کړه سر جس نه فلم جوړې دو لږ کی چې نه سیب دی الله دې صبح کې مرسو نو هغه کی چې غی والے توابو درو جو توابو درو جو توابو درو جو ما اکدم نواز کو مې جاپان سیب کیدر جاوو نو دی خو ما جو دی خو ما جو نو سیب دی بیر بوم ما وله چې نه سیب اگر اٹو کو نه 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 ٹھیک گیا ترقی ہو گیا چین جاپان بن گیا
علی جمال صاحب جی سر کیا سر وہ گانا کول وڑے یار جی جو خویم چھ بس چتا سو ٹولی مزا کئی نہ ہیروین ہویا نا ہیروین کو بس یار یو بس ہاں کما دے خوخی لگا کنا تا تا چھ زما دے سر دا گانا او داما سر دا بچا سے تو ڈیر پر ٹیکنک کی لگے چھ زما دا سی او بس زو ہے کنا کیا بھائی نو مو بالکل جوور میں پوی کڑی کنا دیکھا فیورٹ ہیرو نہ کوئی کنا ہاں ہاں خو خیر زما جی بس ہیرو نو تدمر توجہ نہ ہیرو گان زما دے جی ظالم زما ہیرو گان بس بیام کنا ور لگا یو دو نہ بھائی یو تصور کا یار بس گانا بکوم انا وہ ڈائریکٹر تا پوسو کہ چلے کم ہیرو نہ سر جی ابٹ جی ابٹ کیا بات ہے علم او گورے پر ڈانس کے ڈیر تیز ہے ڈیر خ پرفارمر ڈیر تیز ہے زبردست ضرور میں ڈانس کے ڈیر تیز ہے ماشاءاللہ مطلب مونگے منو شرانی میں پڑھا ڈانس کے بالکل سر یہ بڑا پارا چکم دینا یہ بڑا تو اپ سر دی جان لا مطلب کم طرف تو گوری اڑختا چے لکے ولس کا لفظ بتاو اپ سر دی مطلب پدی فیلڈ کی سکئی ڈائریکشن بکئی پروڈکشن بکئی یا سب بکئی نو بسر لکدار سے منکڑی دی لکما یو فلم لکلو پیرو فقیر خپل می لکلو ہاں او جہانگیر سے یو خپل فلم سو بی وفا دے لغم می لکلو جی تا لکلو رائٹر ہاں واو جی ہاں جہانگیر سے خپل فلم سپر ہٹ فلم او ډیر کہانی وا شاید بی امان ډیر خپو شای سی وا دا کہانی دی مے مال را کڑے وے کہانی گرا کہانی ډیر مزیدار وا لاگے کی بی جہانگیر سے بی روز ویل نو ما تک دم کاش پکینو او د سید نور دی پسې بیم نمبر فلم ما شای سیب فلم کړو دا غی نومو فلم زړګی خو دا غونه هغه کې ارشد خان هم پیله ډایرکټر او سید نور هم پیله فلم او زه پکې ویل نو ما زو عمران نو هغه نه بعد بیا مونږ دې سوق بیا وفاکه واسه نو هغه وخت دا نه تازه چې راشه له کامیابی وایي نو خامہ خان نخرم اخرو به وړي کنه جی نو هغه کې دا فلمونه جشن جشن دا دا ایډیا زما وا باډی ګارد ایډیا زما و جی نو ډېخه فلمونه دا پکیرانو سره مچېړه دا نسیم سیما سره ڈسکس کړو سره او ډیر زبردست لغه یو فلم مطلب ون می اور دی ادر لکتا سو ممدی فیل کی ہے کنن تاسو لک لیکل کو نو سبا کی دی شی پروڈکشن مو کے نو سر دی لک مو سو پری دی کنا نہ نہ ګور دا تواب سے دا خبر بنه کی ځان لبلا را جوړه دا بولا را سوک نشی نی نشی دا بالکل دی دا وو کار دے چا خبر روانه دنیا کے بتا تا ډیر پرابلم وی دا غب وی خوب لوغړه کومه غده کنه چې په دې ټولو پرابلم کې ځان راخره ډیر مننه صدا اوس یو مونږه غپ لګول شای سره هغه ورځ نو شای سره هغه جانان شرابي نو هغه شای سره تا تصویر مونږه لګول او کې اوپلینګ مونږه وکړو ته خبرم نه او مونږه اوپلینګ نو شای سره دا ځکه یو خبره مې اوس وکړه قدرتي اسا خبره چې الله یو گیفت ورکړي کنه مې شای سره دا یو سړی ناس ته لوټونه پر دی او لوټونه په جنې وښین دی لوټ زنده‌باد چې لوټ وی کنه تب ارته ما زیره مېر دنه چړل راځي جگا نو ټراک دې لوټونو لپاره خخ شي چې دې دوه ټن والی نو مخامخ شای سیب ناشته نو شای سیب دې خوشاله شو چې شای سیب ناشته ورته لوټ نه بدمعاشي زنده باد نو دا سر د اختر فلم نو میزان لکه خود ماشاءالله علی جمال صاحب چرته ګوري ځان ته یلس کلا پس بس ان شاء الله خبر ده خیره خبر ان شاء الله خبر ان شاء الله بس خبر ده بس یو وړو کې غونته پروډکشن مې دي اپ تاسو غوړي چې پروډکشن مې ده نو بس هغه د پر لګیو ټک ټک کو ده خیره ډیر ښه خبر ها نو داسې چرته خیر تاسو غو جون د واقعیاتو نه ډک ته چرته داسې خوندور غونده واقعي شي وي په شوټینګ دوران د فلم نو موږ سره لک شیر کوي خصدا خو یو فلم جی دا غی فلم نامه وا جشن نو هغه کی بدر سے ما یو سړی سره وړو جی دا ډیر دی خسته لطیفم دا او درشتیانو خبرم دا نو بدر سے ډیر گپ شپ او اسف خان جی یو گپ دی او پکې یو ماحول خیر محمد صاحب شدا مشران دي زمو ډیر گپ پکې کنه جی هغه وخت تاسو اردو او پنجابی کې وای کنه جی نو هغه سړی راو مخ کې باغ پټاخي مټاخي دومبه به کمی سوچ کېدو کنه اوس خو مطلب دا شی لک کور شو کنه نو یو سړی لاغه پټه مټه تړلې هغه شو کیو به داسې داسې کېدو او پټاخي د دې لبړ نه کوزي شوی لاندې کنه لبړ نه لاندې پټاخي کوزي شوی نو بس هغه اکشن او اکشن سره بدر سره او ټو ولړ دي کنه بدر سره په مسړې و توابا تراکه یو چونډه نه سوار نه واړه بدر سره او کنه و چې پاټو ګورو
زندگی کې پورچو دزا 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 دا سړی اوس دا یو چې ما کوم راوړې دا اوس لګې دزیږي بدر سي ورته وا کیا بات ہے توبہ زبردست سړی دی کوم ایکشن ورک یار مې ورکه بند کړه وری مې بجلی نه ولې کوی واږي چې راځي کومه بجلی نه سړی به و شو ډیر را دي ډیر را ها مینوالو دا خو داسې خبرې دي او دا داسې فنکاران دي او داسې هنرمندان دي که دوی سره مونږ مطلب په ګنټو م لګیا نو دا ګپ نه ختمیږي خو هلته زمونږ خپل هم څه مجبوریانې دي او لږ زمونږ هم څه دغه دي نو بس وړه شان دماغ لو بیا راځو ستاسو په خدمت کې ګرانو مینهوالو یو ځل بیا تاسو ته ورکلی وایو پروګرام بایوسکوپ ارباز خان سره کې مونږ سره دی تواب سره دی او علي جمال علي جمال صاحب جی سر علي جمال ایکټر نه وې نو څه به وي یو ښه کاریګر وې جی د الیکټریشن او یم ها او جی الیکټریشن کا جی جی او مطلب پوره زده کړه پورا دا د دوبۍ نقشو باندې مونږ دا ټول فټینګ ما کړی ډیر زیات تقریبا تین چار کاریګران برا سره لګیو ها او جی نو کور کې چې کله مطلب لیټ میټ خراب شي خپل لګي خپل سم جی جی ډیر ښه ډیر ښه از موږ یو دوست یې رمبو فلم اردو نو اردو فلمونو والا هغه زه ورځ ورغه غم پورته نو غنټي مو ورکا نو ما ته اوس د بار نه आवाज راو واو کته چرته ما دلته هم ته چرته برو ګور چې موږ ته نو هغه ګډ د پاتا هغه بوټ نه هغه لیټ لګي دی اوس پاجامې چوری دوغه تن خته دی دلته ما یار نو دا ډېر خوند کوي اکثر دي موږ خپل دا کارونه کوي زه خو خپل ټایم یو خپل گاډي مينځم دا خدای خوند نه هم کا خپل جامې مونږ وینځو دې کې ډېر ثواب هم دی جی دا نه ثواب دی خوندم کوي خوندم کوي خپل خوند کوي نه لکه مشهور په بګه کرا لکه او که تواب سر دی ایکټر نه ونه سبب وي یره جی بس زمون خپل ذهن دا و چې کریکٹر نه ونه بس یو خسته هوټل مې پنجاب پرور باندې چولې وزانه خولي هوټل چې بس پینځله سل کاریګورو پکې کار کولې څه بده چولې هوټل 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 خسته هوټل کباب چرګان نوی وخت ګډان کې دی چې ما غا تنور بده بیا راځي تنور پکې او بټلې و سمرا والا 2000 شپې ته والا لکه یو زړه ما ما یو سحر تواب سره دی را پاسی او چی ګوري او جن سے بدل شوې دے سبل مخلوق ته جوړ دے بیا بسکه نه چی بس دی وخت کې وو کلمه تی روچ واپس هغه مخلوق نه اوري ګلې مې نه بغیر مو سبل نه دا بر ډیر چی بخ کای چاک چاکی جان ای جی واپس راو څنګه کړه ګل بابو را پاس مطلب د شوې تواب سره دی دی را پاس دی ګل بابو بیا بسنګ ای نو بس ابدا زی لګی ټکا کنه د پرتو جی نو زګورې کنه او ورته چې اوسیت دې څنګه دی نو هغه لګ لګ خوځي کی چیرې پوښ کنه لګ لګ په کې دغه راشي کنه اجی بیا راشي او ورته وی چې څنګه وی دی را خې مخوري وی نور څنګه وی چیرې بیرې مې برابر ده او چک چکی جنگ وی نوم دې سو دی وی وی قربان شابابو دا شابابو ستا وی چیری بیری چک چکی جنگ توخ توخ وی خدای را پولی که او که جمال سیب را پاس یو شابابو تا جوڑایی را شکر نه سچی فعالات که څنګه لکه یارانو دوستانو ته بزی لکه پرون خو سم د ملي جمال د نن ته سجو نو بیا وسی علی بس وته جی هارډکس می چینج شه صحیح ده صحیح ده که تا واپس را دیتا د یو ورځ حکومت ملاو شي وزیر اعظم شي د پاکستان نو سبکه نو ان شاء الله ڈپٹی بل زنانو ڈیر زیت بھی باہر زیا کی اور ڈیر پہ عزت بھی اور ایکٹران لب کھلاؤ میدان بھی فل فن مظاہرہ باری اوکئی
او غیره به باقاعده خمه زیداره سرکاری تنخم ملوی هر فنکار تا چې کوم فنکار زمونږ وی غیره به اسپیشل یو شپږ میاشه بعد داس یو شپږ کروڑه یو 50 کروڑ روپے ولا جمع کوم او چې څومره فنکاران راغون کوي چې د واټو کارونه لاندې وی خیر دی غیره لس لس ور کوي او کوم چې د 15 خوړخ کی وی غیره یو ولا کروڑ روپے ور او وزیر اعظم سے بچے والا کل چیک ور کی ورتا بوائی چ زئی چیری بیری کوا ہے ہاں زئی چیری بیری او کچ چیری بیری دا پے دا واگانو کہ بیا من یادیگو ور چ سمرا فنکار سمرا چ فنکار تیم دی او سمرا خ نازک دی او سمرا دزرن خ دی نو فنکار دی فنکار چ دی غنہ چا پ خو کہ با اغا می شدا پارا ټول خلق خوشاله کړی دی خلق خندولی دی زوک مطلب دا درخواست کوم چې دا کم مسک نه دا کم فنکاران دي زمون کا د لاهور دي کده ارز دي کده صبح سره حد دي کده مون د ټول پاکستان دي د دې خیر وساتي که غرس مو دا غي اوس دا دوه درې کاله زمون خخ فنکاران خیسه خیسه فنکاران لکه کورونه نشته دي کورونه په وجه باندې کنه نو مون دا خاص ته چې یار دې رسل دي رکتاون وشي په هر ملکی د فنکار ډیر عزت ته نو ته ډیر خ فنکاران دي خو مونږ وزیر اعظم صاحب لا او د دې ټول صبح والا چې وزیر اعلی دي دې ټول لدا درخواست وکړي چې دې فنکاران سره دي مرسته وشي څنګه تاسو سه را دي دي علي جمال ته وو په سه را دي وی جی اورو سه را دي دي خالي سیل بکو چې دا خلق څنګه ها تاسو څنګه سړو منې کار بسوي داري جمال صاحب دې وزیر اعظم سر جی لگا اکثر زمونگ دے پختنو کی چی کم دے کنا پا وڑا خبر بانے ٹوپک راوالی سا خبر نی دا معشومانو پا سر بانے یا دا سی کسوک یا دا سی رکشان تے کٹنگ وغیرہ ہوشی نو دسی حد تا مگا آواکیا رسی دلی ہے چی ٹوپک راوالی یو بلولی نو زیم دا شیس ختمول پا دا یو منٹ اگا غصائی بسا سی غصائی جی آو بیا روز تو خپیمانے اس پم نہیں نو لگا زان پاسی ٹول فیملیم تبا کی هر څه تباہ کی بیا وروسته و چې یاره دا سم لانجه مې کړې ده زم د شي ختمول پکار ده ته وخت لوسه سوچ کوي دي ډیرخه خبره ده جی او ډیرخه سوچ لري تاسو او دا خو ډیرخه خبره ده او تاسو چې کوم خبره وکړه دا خو ډیرخه خبره ده چې فنکاران چې کوم دي خو ډیر معصوم خلک عجز خلک دي عجز خلک دي او دا یو سپیشل الله تعالی پیدا کړی پیدا کړی چې کوم فنکار وی هغه فنکار وی هغه بل څه نه ني هغه بل څه کولم نه نشي کولای سر بالکل سر نو دا ډیرخه خبره ده دا سر ما یو فنکار مې جوړ د زمونږ د جنگیر عادل صاحب نامه اوس وفات شو دا هغه وی چې عجز د سې دغه شو ما د شهادت لپاره ورسېدم کنه چې یو ورځ دومره مجبور شوم چې ما ویل چې یار د دې کار د اکر دی کرونا کې ډېر خراب شو پی ټی وی کې سنشته دی جی کنه سټیجونه داسې حال دی چې تا چالو کې لکه پوره دنیا کې ته دا بس بند دی کې دا کی کنه چې بس خبره داسې چې فنکار سړی خو بس ها خلکو له فزایر باندې فنکار کوي خو خپل خفي چې دې په کور کې سونه مسلې دي لکه دار فنکار د هر چې کوم فنکار دی مسلې خو وی دار سړی په کور کې کار نو هغه چې یو ځای کې مال کاروبار شروع کو او ټول خلکو زکاته سامان ما خرڅول خو دې خو کته چېرې کیمره به کم ځکه لګېدلې نو د فنکار استا خبره چې هغه نړۍ ډېر غولې شي او نو کار کولې شي نو موږ خدا زکه ویو چې یار په حکومت درخواست کو چې د سیو تنخه دي فنکارانو له شروع کې چې په ځا فنکارانو سره خوشاله ډېر اول چې ټول مردې موږ خوشاله کړی دي د غټونه وي موږ ولا 50 کور نور تیار کو دغه وایم کنه چې کله څه داسې وخت راشي نو همیشه فنکار مخه مخه ته مخه نه دي تاسو ته فندم راټولوي تاسو ته کوم دین خلکو ته میسجونه ورکوي چې دسه دا دسه دا دسه نو فنکاران همیشه د خېګړو کې همیشه ټولو کې پیښ سر غانې ورته ویل دي عمران خان صاحب لمن غانې ویل دي او بس پښتو عمران خان صاحب هغه لا بعد تقریر چالو کړي دي هغه خپل اوریدلې دي دا مطلب دا د نواز شریف دی د نواز شریف غانه هم ویل دي ټول د مو سنگران چې سمو ټول مصروفو لکه دې شي لمن ویل چې د خلکو مو سره سمره مطلب خکړي دي او خېګړي کړي دي کنه بالکل صحیح خبره کوم صحیح خبره ده جی ستا بالکل صحیح خبره مو کوي ډیر خوند وکړي د بیٹک او زویم چې دا چې سمره پروګرامونه ما کړی دی کی یو زما چې کوم دین یو ډېر زبردست او فیورټ یو پروګرام شو او زما دومره اله نه و چې یار دومره بخي خو بار التا سو دومره مطلب خو خوې بوی لري او دومره خون خون رمندان یې نو ډېر چکه واچو ډېر یو ځل بیا تاسو دراتک د مینی یو جهان مننه او دې دوا سره چې الله مو ټول عمر خوشاله او آباد ساته هم دغه شان زمونږ په مخونو باندې دا مسکارا ولې ځکه چې هر سړی دومره پریشان دی
او تاسو غونډه فنکاران چې راشي په سټیج باندې یا په پرده باندې نو خلک له غونډه خوشاله شي نو دا یو ډیره غټه صدقه جوړه ده الله تعالی تاسو دا نعمت درکړي چې تاسو په وجه سو خوشحالي کی نو بس مختصرا کده زړه خبره وي تاسو کول شي دا کیمرا ده تاسو نو بس زمون خو دې ټول پښتون ورونو ته چې هغه په بار ملکونو کې دي هغه په هر ځای کې دي نو کتلو او ټول ناظرین له د مینې ډک ډک سلامونه او موږ خو ډېر زیات خوشحاله یو عباس صاحب تاسو سره ناست یو خو زه دې ټول له یو میسج ورکوم چې د خپلو مشرانو قدر کوئ د خپلو مشرانو عزت کوئ چې څنګه تاسو د هغې عزت وکړو ستاسو کشران به ستاسو عزت کوي او بس دې سره 15 ټایمه خپل لمونځ کوئ چې کوم فرض لمونځ دی ښایسته یې کوئ که د کار ټیم وي که تا انګریز سره کار کوې کار چا تا د مانځنه نه منې کوي نو دغه لمونځ کوئ او به د مشرانو قدر کوو د مشرانو نه چې د پردو مشرانو قدر کوئ چې په بس کې ناست یو مشر وختو سیټ وره پرېږده هغه کېنوه الله به در ډېر عرصه درکړي الله وایي ته دومره ګناهونه وکړه چې د ځمکې نه والې تر اسمانه پورې خو په یو توبه دره دا ټول ګناهونه زخ بس سر زه خو به دا وایم چې د انسان قدر په کار دی هغه ټایم زموږ دا ملګري قدر کوي چې څه ټایم پیدا خاورې ارمبار شي چې یار وایي ډېر ښه سړی دی نو په ژوندونه قدر په کار دی د یو بل مینه په کار ده بس مینوالو دې ډېرې ښې خبرو سره او دې ډېر ښه مسیج سره چې کوم دی نو زه دا خپل پروګرام ختموم او دی ایلی سره چې ان شاء الله تعالی که جون وی د خیر نو ان شاء الله بل هفته کې به دوباره تاسو سره یو نوی پروگرام او یو نوی ملما سره حاضر کیږو په تلو تلو کې مونږ بچا جینو خواستم کوو د بچا جینو ملک دا تاسو کو تاسو په خپل باره کې مونږ ته سوای نه استاد مو شو دے دا تاسو دا هر چا دا غنه څنګه د کله کړی دا زما استاد د موسیقۍ لکه چې په دې راګ راګنی چا په کړه استاد نذیر ګل دے او د غانی استاد می چې نن زه په دې سټیډ تاسو سره و نور پروګرامونو لنو دا زهیر ماشوخیل زهیر ماشوخیل زما استاد دی الله دې خوشاله ساتي چې کم ځای می بس د زړه نه ورته دعا خیږي هغه ته د مال د بچي غونته مینه را کړې مونځ ماته هغه خولې مونځ یو یو ټکی ماته خولې ورالو لیم په استاد می راغله امین دې الله دې هغه خوشاله ساتي آباد ساتي الله دې مونږ ټول چې کم دې نو خوشاله آباد ساتي جی یو غزل به درته ویم ګرم سندرم ډیر ویل څنګه چې خوخه څنګه چې تاسو خوخه و د زړه سکون د زړه قرار می چرته نه لیدو اے د زړه سکون د زړه قرار می چرته نه لیدو و تو شوا چی یار می چرتاو نل دو اے دزل سکون دزل قرار می چرتاو نل دو وزرا زل میں شما خپلار می چرتاو نلی دو اے زرا زل میں شما خپلار می چرتاو نلی دو بالا مدفا چی یار می چرتاو نلی دو اے دزلا سکون دزلا قرار می چرتاو نلی دو Thank you.
دے شکر دے پدی باندی یارانو گورے ماتا پخولا باندی ہزار می چرتاو نلی دو ماتا پخولا باندی ہزار می چرتاو والا مدوشوا چی یار می چرتاو نلی دو دزڑا سکون دزڑا قرار می چرتاو I'm gonna make you mine.